بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې به زه تاسو ته دا واضح کوم چې په کویک بوک کې څنګه موږ کولی شو چې انوینټري یا ګوډز چې ورته وایو یا سټک موږ اضافه کوی شو یا مرچنډایز. انوینټري څه ده؟ موږ په اکاونټینګ کې ویلي چې انوینټري هر هغه شیان یا ګوډز یا اجناس چې موږ یې په دې هدف لپاره اخلو چې واپس یې خرڅ کړو او ګټه ترلاسه کړو. نو دلته تاسو کولی شئ یو خپله د دې هوم پیج څخه دلته آیټمز اینډ سرویسز په دې کلیک کړئ، نو تاسو به د انوینټري صفحه څه شي کولاوه شي، آیټم لیست صفحه ده. بل تاسو کولی شئ د لیست څخه دلته بار مینو باندې تاسو کتی شئ، دلته په لیست باندې کلیک وکړئ، بیا په آیټم لیست باندې کلیک وکړئ، دا صفحه به کولاو شي. دلته تاسو کولی شئ په کنټرول ان سره یا ډایرکټ خپله تاسو کولی شئ دلته د آیټم د لاندې کونج کې چې آیټم لیکلی په دې باندې کلیک کولو سره به دا صفحه کولاو شي دا ځای، او تاسو به دلته کنټرول ان باندې یا نیو باندې کلیک وکړئ او څه به شي دا صفحه به کولاو شي. دې صفحه کې تاسو خپل د انوینټري ټایپ دې ځای کې تاسو مشخصولی شئ چې یا دا انوینټري ده، دا سرویسز دي، د آیټم ټایپ تاسو څه کولی شئ تغییروی شئ. نو موږ به څه وکړو انوینټري باندې به کلیک وکړو. دلته آیټم نمبر یا نیم هر یو چې تاسو ورکوئ. فار ایگزامپل ما چې دی آیفون 15 پرو میکس څه کومه واخیستو، آیفون 15 پرو میکس که چېرته دا سب آیټم وي د بل څه، نو تاسو کولی شئ چې دا کلیک کړئ، ټیک مارک کړئ. دلته مینوفیکچررز پارټ نمبر دی، دې ته ام پی ان هم ویل کېږي. دا یو یونیک نمبر دی چې د حروفو او نمبر څخه جوړ شوی وي او د کمپنۍ لخوا د مینوفیکچرر کمپنۍ لخوا څه کېږي دا په خپل تولید یا خپل جنس باندې لګول کېږي چې د هغې د معرفت په خاطر باندې دا څه کېږي په خپل جنس یا اکویپمنټ وي یا څه وي په هغې باندې لګول کېږي. نو هغه نمبر فار ایگزامپل ما دلته ورکړه ای پی ډیش دا نمبر مو ورکړو. دلته پرچیز ډسکریپشن او پرچیز ترانزیکشنز دي، دلته تاسو هم کولی شئ چې همدا لیکل وکړئ آیفون 15 پرو میکس ای پی، دا به دلته خپله اتومات څه شي سیلز ډسکریپشن انفارمیشن ته به راشي. دلته کاست دی، دلته تاسو هغه قیمت لیکئ په کم قیمت چې تاسو دا موبایل اخیستی. فار ایگزامپل ما ولیکل 90,000 افغاني. دلته څه دی کاست اف ګودز سولډ دی، دا د کم اکاونټ کیږي سی او اس جی اس کاست اف ګودز سولډ اکاونټ مربوط کیږي دا انوینټري زموږ. بل دلته دی پریفرډ وینډر دی، پریفرډ وینډر مثال لکم سپلایر یا وینډر څخه تاسې دا آیفون 15 پرو میکس اخیستی. دلته به تاسو مثال ما عمر باندې کلیک وکړو، ما څه عمر څخه دا د پرچیز انفارمیشن و. دلته سیلز انفارمیشن، دلته په پرچیز انفارمیشن کې چې کوم لیکل موږ وکړو هغه ډایرکټ دلته راغلل. دلته سیلز کې دي، دلته تاسو لیکئ چې مثال دا موبایل تاسو په څو روپۍ خرڅوئ. ما فار ایگزامپل ولیکن 1 لک افغاني پرایس دی سیلز پرایس. دلته تاسو انکم اکاونټ انتخابوي شئ چې کوم اکاونټ ته انکم راځي، مثال کوم اکاونټ دی. دلته فار ایگزامپل ما سیلز اکاونټ څه کو انتخاب کو. دلته اسیټ اکاونټ دی چې اسیټ اکاونټ کوم د دې انوینټري مربوط کیږي، دلته الریډي خپله هم راغلی و انوینټري اسیټ. دلته ری آرډر پوینټ دی مین یعنی منیمم، که چېرته مثال تاسو سره د انوینټري په سټاک یو ویرهاوس یا ګودام کې پاتې وي، نو څومره باید تاسو سره اټلیست کم اندازې څومره وي چې تاسو به پس بل آرډر ورکوئ. فار ایگزامپل ما ولیکل کمې 60 اندازه، میکزیمم څومره وي، میکزیمم ما ولیکل مثال 50. نو دا ما چې کله زما انوینټري دې ځای ته رارسي، زما سټاکس په بازار په ګودام کې 50 ته ماته به یو میسج راکوي کویک بوک چې مثال ستاسو وشول 50 ایټم تاسو را پاتې دي، مثال غواړي بل آرډر ورکړي نور واخلي که نه. او دلته 100 که چېرته دا به مثال میکزیمم دلته چې 100 ته راشي، دلته بیا ماته میسج بیا راکوي چې مثال ستا
کم انوینټری یا کم موبایل آیفون 15 پرو مکس تا سره دی په ګودام کې هغه 15 ته را رسیدلی یا په دکان کې 100 ته، نو تاسو غواړئ نور اخلئ نه دا تاسو ته څه کوي دا اماونټ برابري. دلته ان هینډ دی، په ان هینډ کې مثال څومره د آیفون 15 پرو مکس تاسو سره دی ځان سره لرئ. ما ولیکل فار ایگزامپل 100 لانی، دلته ټوټل ویلیو خپله څه کېږي اټومیټیکلی، دلته ټوټل ویلیو د دې قیمت په کم کاست چې موږ اخیستی دا اټومیټیکلی دلته راځي. او دا تاریخ مثال تاسو کولی شئ د کمپنۍ تاریخ هم ولیکئ یا کوم تاریخ چې تاسو ځان سره څه کړی دی په دې تاریخ دا انوینټري اخیستی ده. دلته به تاسو څه وکئ په اوکې باندې به کلیک وکئ، دلته وایي آیفون 14 پرو مکس چیک سپیلینګ آن، نو سپیلینګ څه دی وایي دا چیک کئ. فار ایگزامپل د سپیلینګ تاسو ته د سپیلینګ دغه هم درکئ. نو دا څه شو تاسو سره دلته په دې لیس آیټم لیس کې ریکارډ شو چې دلته نوم دی، دلته ډسکرپشن دی، دلته ټایپ دی چې انوینټري پارت کې راځي، دلته سیلز اکاونټ کم اکاونټ مربوط کیږي، څومره ټوټل تاسو سره دی، ان سیل دی موږ سیل کړي نه دی، پرایس څومره دی مثال دومره. دلته اټچمنټ کې دی چې تاسو کوم انوایس یا بیل لرئ هغه ورسره څه کوئ اټچ کوئ. دا تاسو کولی شئ واپس مثال دا انوینټري تاسو ایډیټ هم کوئ، دلته راشئ رایټ کلیک په وکئ او ایډیټ آیټم، نو دا به تاسو څه کولی شئ ایډیټ کولی شئ. مثال غواړئ څه پکې ایډیټ کئ نو تاسو څه کوئ ایډیټ کولی شئ. مثال زه غواړم دا 14 کمه، نو 14 نو دا به څه شي 14 پرو مکس مې کو، دا باندې اوکې کلیک وکئ، فون ویسی دی کلوز اپشن، دلته را تاسو کتی شي آیفون 14 پرو مکس نو ایډیټ شو. غواړئ مثال دا تاسو څه کوئ میک انکټیو کوئ، نو غواړئ مثال دا آیټم ډیر استفاده کوي نو دلته کولی شي په میک انکټیو باندې کلیک وکئ، دا آیټم به څه شي تاسو سره په دې لیست کې ورک شي. که چېرته غواړئ واپس یې راوړئ نو را به شي دلته لاندې انکلود انکټیو، نو په دې به کلیک وکئ، تاسو ته به څه راشي یا په دې ایکس کلیک کولو سره یا خپله په رایټ کلیک کولو سره د دې آیټم تاسو واپس کولی شئ چې میک آیټم اکټیو باندې کلیک وکئ، نو دا آیټم به واپس تاسو سره راشي. بل دی دلته ډیلیټ کو، چېرته تاسو غواړئ دا آیټم ډیلیټ کړئ نو په ډیلیټ آیټم باندې کلیک وکئ، دا به تاسو څخه د دې لیست څنګه شي ډیلیټ شي. وایي دلته cannot delete this item because used in at least one transaction، وایي دا ځکه نه ډیلیټ کیږي ځکه چې تاسو دې ته څه ټرانزیکشن کړی نو میک انکټیو کیږي. ما تاسو ته مخکې په نورو لیکچرو کې ویلي کله چې موږ یو شی په کویک بوک کې ډیلیټ کوو نو د هغې نه مخکې باید د هغې ټرانزیکشن یې څه کړو ډیلیټ کړو. مخکې موږ ویل چې موږ انوینټري څنګه ډیلیټ کوو د کویک بوک څخه د آیټم لیست څخه. نو دلته تاسو ګورئ که په انوینټري باندې کلیک وکړئ او ډیلیټ آیټم نو دا نه ډیلیټ کیږي، دلته وایي میک انکټیو. نو تاسو ته مخکې لیکچر کې ما هم ویلي چې مخکې له دې چې موږ چارټ اف اکاونټ یا یو څه شی ډیلیټ کوو نو باید د هغې ریلیټډ یا مربوط څومره ټرانزیکشن چې وي هغه باید موږ ډیلیټ کړو. نو د دې لپاره چې موږ دا ډیلیټ کړو موږ به راشو اکاونټ ته، چارټ اف اکاونټس به کولاو کړو، دلته به راشو انوینټري ته، انوینټري اسیټ په دې به ډبل کلیک وکړئ، تاسو ته به دغه صفحه کولاو شي. په دې صفحه کې به تاسو په دې څومره اماونټ کم ټرانزیکشن چې شوی دی په دې به کلیک وکړئ، ډبل کلیک کولو سره به دا صفحه کولاو شي. دې ځای کې به تاسو راشئ اجسټمنټ اکاونټ، اجسټمنټ ټایپ چې دی کوانټیټي اینډ ټوټل ویلیو، موږ غواړو دا اجسټ کړو، تاریخ همدا دی. بل اجسټمنټ اکاونټ دی، اجسټمنټ اکاونټ کې به تاسو څه وکړئ انوینټري اسیټ به تاسو انتخاب کړئ، دلته به په اوکې کلیک وکړئ، دلته به سیف اینډ کلوز باندې کلیک وکړئ، دلته به یس باندې کلیک وکړئ، نو بیا به راشئ دې ځای ته، دې صفحه کې به واپس دا ټرانزیکشن تاسو سلیکټ کړئ او کنټرول ډي به ووهئ. کنټرول ډي چې ووهو تاسو ته وایي چې آر یو شور وانټ ټو ډیلیټ دیس ټرانزیکشن، نو په اوکې به کلیک وکړئ، دې ځای څخه به تاسو سره ټول مکمل بیلانس او ټرانزیکشن څه شي ډیلیټ شي. بیا به واپس راشئ آیټم لیست ته، آیټم لیست کې به دلته په خپل کم آیټم چې دی تاسو اډ کړی د انوینټري په هغې به رایټ کلیک وکړئ او دلته به ډیلیټ آیټم، په ډیلیټ آیټم کولو سره به دلته تاسو ته وایي چې تاسو غواړئ چې ډیلیټ کړئ دا آیټم، نو په اوکې به کلیک کړئ، ستاسو هغه انوینټري یا آیټم سم چې ریکارډ کړي هغه به څه شي ډیلیټ به شي.